ګوره هر پیغمبر ته یوه دعا ورکړی شوې ده چې خامخا ورته هغه قبلوي. 1,40,000 کم زیات انبیا علیهم السلام ټولو پیغمبرانو دا خپله دعا په دنیا کې خلاصه کړې ده. که په هر شي خلاصه کړې ده خو دنیا کې ختمه شوې ده. مبارک فرمایي، روایت د بخاري شریف دی، انی اختبأتها شفاعة لامتی، هغه یوه دعا ما پټه وساتله او ما دې دنیا کې د الله نه هغه دعا استعمال نه کړه او ما وی دا به زه بیا ورځ د قیامت کې د خپل امت د شفاعت دپاره وساتم چې یا الله تا ما ته ویلي و چې یوه دعا د هر چا قبلوم ستا مې یوه خامخا قبلوم، هغه یوه دعا مې نه ده کړې، اوس درنه د خپل امت مغفرت غواړم، هغه رانه په دې کې قبوله کړي. رحمت للعالمین. دا جمله سختۍ د دنیا، دا غریبی، دا مسکنت، دا فقر قبول که خو د امت دپاره یې ډېره لویه وفا کړې ده. یو کرت ورته جبرائیل علیه السلام راغی، وی ربي کریم راولیږلم چې ورشه محبوب ته ووایه چې تا سره مې د شفاعت وعده هم کړې ده چې ته څومره سپارش مانه غواړي او خلک بخي، د هر چا د شفاعت اندازه ده خو ستا د شفاعت انداز نشته دی، حد نه دی معلوم. قاری که د 10 شفاعت کوي د 11 نشي کولی، شهید چې د 80 شفاعت کوي 1 برخه نه لري، د هر چا د شفاعت یو حد دی. او یا رسول الله ستا د شفاعت حد دا دی چې لسوف یعطیک ربک فترضا، رب د امت دومره بخشش په شفاعت ستا درکړي چې ته به پرې راځي، تر څو چې تاسو راضي شوي نه یې هغه پورې به یې بخي درته. خو الله تعالی راولیږلم چې ورشه محبوب ته ووایه چې راځه دې دنیا کې را سره فیصله وکړه، خلاصه به یې کو سره. شفاعت مې درکړی، د شفاعت مې درته حد نه دی معلوم کړی، خو راځه چې خلاصه یې کو درته. داسې به وکم چې ستا دا ټول امت 4 حصې شي، دا یوه حصه به درته معاف کم، خو بیا رانه شفاعت مه غواړه، 3 حصو کې به را سره کار نه لري. رسول الله مبارک جبرائیل علیه السلام ته فرمایي نه، ما ته الله شفاعت را کړی دی، انی اخترت الشفاعت، زه شفاعت مختاره کومه، زه دا خپل شفاعت غیر محدوده نه محدود کومه په دې چې 4 حصو کې د یوه حصه معاف شي. جبرائیل علیه السلام لاړه، بیا راغی، وی الله تعالی فرمایي که شفاعت نه تیریږي 9 امتیان به درته معاف کم، خو د 9 کې را سره کار مه لره. رسول الله مبارک فرمایي انی اخترت الشفاعت، زه مختاره کوم شفاعت، ما ته الله تعالی شفاعت را کړی دی، زه به هغه سوال کوم د الله تعالی نه چې څومره راته معاف کوي. نو شفاعت کې ګټه وکړه که نه، دا ټول جنتیان به 100 صفونه شي، نو 80 صفونه به پکې زمونږ د امتیانو راشي. نو که هغه سوی نصفه به میلو شوي وه او که داسې شوه نو ثلثان میلو شو ورته، په 3 ثلثه کې 2 ثلثه زمونږ امت راغی او 1 ثلث د 1,40,000 کم زیات انبیا علیهم السلام امتیان راغی. معزز وفادار دی، ډېره لویه وفا یې د امت سره کړې ده. په هر میدان کې د امت تخیري نه دی کړي. طائف کې چې دی مبارک کله په کاڼو ویشتلی شه او د سر مبارک د وینو نه یې دا پاڼې ډکې شوې او د عتبه او د شیبه هغه باغ ته راغی، په سفر کې ناستو، نو عتبه او شیبه یو غلام و عداس نومېده، نو د عداس ته وایي دا پلیټ کې انګور واخله، هغه مخامخ برنډه کې یو شخص دی هغه ته یوسه، خو کینه ورسره مه ګورې، معاذ الله معاذ الله سابعي دی، بېدینه به دې کړي، کینه نه ورسره. عداس چې راغی د رسول الله مبارک د محبت نه قربان او د دعوت نه قربان چې هغه وینو ته ګوره، هغه حال د زخمونو ته ګوره، هغه لوږو تندو ته ګوره، هلته انګور راځي، انګور یې په ځای پرېښودل، ده ته یې چې وکتل ورته وایي مسمک ومن انت ومن اینا، یا صاحبه ته نوم دې څه شی دی، ته د کوم ځای نه راغلی؟ هغه ورته وایي انا عداس، انا من اهل نینویا، زه د نینوې د علاقې نه غلام یم، دلته چا راوستی ما. رسول الله مبارک ورته فرمایي چې ستاسو په علاقه کې زما ورور پیغمبر حضرت یونس ابن متی علیه السلام الله تعالی پیغمبر لیږلی و، ته خو د ډېر بهترینې علاقې نه راغلی، زما ورور پیغمبر حضرت یونس ابن متی علیه السلام هلته و. یو دم عداس حیران شو، وی عجیبه خبره ده،
زمونږ په کلي کې زړه زړه سپین ږیرو ته د هغه نوم یاد دی چې دلته یو پیغمبر تیر شوی دی. نو ته په مکه معظمه کې چا خبر کړی چې زمونږ کلي کې یو پیغمبر تیر شوی دی؟ رسول الله مبارک ورته فرمایي هغه ذات خبر کړم کم ذات چې هغه او زه دنیا ته رسولان لیږلي یو. تاریخ لیکي انتهاء الاعجاز فی سیرت ساکن الحجاز یو تاریخ دی، هغه لیکي فاکب علی رسول الله صلی الله علیه وسلم وقبل یدیه ورجلیه. عداس را ټیټ شه او د نبی علیہ السلام خپیم خپل کړي او لاسونه یې متخکل کړه. په هغه ځای کې عتبه و شیبه د خلکو ته وایي د خپلو ملګرو ته وی چې دی مرانه بېدینه که معاذ الله وګوره پې ور ټیټ شه لاس او خپې ورته ښکل کړي. هغه انګور یې وخوړل. جبرائیل علیه السلام راغی، ملک الجبال فرشته ورسره وه. وی دا فرشته په غرونو مقرره ده، الله تعالی را لېږلې ده. د طایف خلکو تا سره ډېر ظلم وکړه، دې ته اجازت وکړه چې د طایف دا غرونه پې نسکور کړي ووار کړي ورباندې. نو رسول الله مبارک په ځای د خیرو د اجازت څه وفرمایل؟ اللهم اهد قومي فانهم لا يعلمون. زما قوم نه پوهېږي، الله زما دې قوم ته هدایت وکړي. خیره یې ورته ونه کړه. ګورې حضرت نوح علیه السلام چې کله قومیانو تنګ که رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، یا الله په مخ د ځمکه یو زنده سر پرې مږدی او څوک د کور اوسېدونکي ګرځېدونکي هم پرې مږدی. هغه یوه دعا چې هر نبي ته ورکړې شوې ده حضرت نوح علیه السلام په خیره د قوم کې استعمال کړې ده. او محمد عربي صلی الله علیه وسلم د قوم د هدایت دعا غواړي. یوه ګیله یې وکړه صرف، هغه هم د احد په میدان کې چې هغلته ډېر لوی ظلم د محمد عربي سره وشه. په مدینه منوره باندې دا ظالمان راغلل او دی مبارک مشوره صحابو ته ورکړه چې بهر ته مه وځئ. ما بیګا خوب ولیده، په خوب کې رأیت بقرة لی تذبح، یوه غوا واغه حلالیده او ما ولیدل چې زما د تورې دا سر په دې کې یو کنډم پیدا ش او ما ولیدل چې یوه زغره وه او په دې زغره کې مې چې لاس دننه که نو ما ته سکون پې راغی. نو صحابه ورته وایي تعبیر به یې څه شی وي؟ وی که زما مشوره مو نه منله او د مدینې نه بهر جنگ ته ووتی نو د غوا حلاله چې ده دا زما د صحابه و شهادت دی. او زما په توره کې چې کم خنډ پیدا شه د دې دوه تعبیره شوي. یو تعبیر دا دی چې زما په کورنۍ کې به هم شهید کیږي، حمزه صاحب شهید شي. او دویم تعبیر دا دی چې زما وجود ته به هم پکې کنډم رسیږي، غاښ مبارک شهید شي. او د دې زغرې تعبیر دا وکړه که مدینه منوره کې پاتې شي دا هغه زغره ده، د دې کې زما لاس ته سکون میلو شه نو بیا به درته تکالیف نه رسیږي. د الله تقدیر به داسې و. نوجوانان جذباتیان را پاڅېدل، یا رسول الله عجیبه خبره ده چې موږ د په حق دین باندې یو او کافران د مکې معظمې نه موږ پسې دلته راځي 400 د پاسه کیلومتره مزل دی کوي او موږ به په کورونو کې جنګ کوو، موږ به بهر ته وځو ورپسې. مبارک فرمایل ډېره ښه کور ته ننوت، ډبل زغرې واچول، جنګي خول یې په سر بیزه یې په سر کړه او نیزه یې راواخیسته، توره یې غاړې ته واچوله. نو یا به د پټکي سره او د چغې سره او د امسا سره مسجد نبوي ته راته او په دغه ورځ باندې د تورې سره د نیزې سره د زغرې سره او د جنگي خول سره مسجد نبوي ته راغی لکه یو جنگي کمانډر په شکل باندې میدان ته راغی. مشرانو صحابه او کشرانو ته غصې وکړي، ولې مو رسول الله مبارک مشوره ونه منله؟ ولې مو د هغه خلاف وکړه؟ مشکل به درته پېښ شي. یا رسول الله دا ماشومان دي، دا کشران او ځوانان جذباتیان دي، تاسو مه خفه کیږئ، ستاسو مشوره ښه ده مدینه کې پاتې کیږو. رحمت عالم ورته فرمایي کله چې یو پیغمبر د جنگ لباس واغوندي هغه بیا کوزئ نه، زما مشوره م نه ده منلی ځئ چې اوس روانېږو. او چې کله د دې ځای نه روان شول نو په لاره باندې په یو باغ باندې ورلل او په هغه باغ کې باغ د یهودیو په سترګو باندې وړندو او د صحابو دا شورې چې واورېده پړندو سترګو به یې لوټې راخستې او صحابه به یې پیشتل. صحابو اراده د انتقام وکړه چې راوینیسي وی وهي
د رحمت للعالمین د عدل د نظام نه قربان صحابه توي لار بدل کئ دا ذو عهد دی مونږ سره وعده کړې ده که یهودي دی که کافر دی خدا په امان کې دی مونږ سره خلاف ورزي تاسو کړې ده ولې په پردي باغ باندې ورځئ او کم صحابي چې رهنما د لارې جوړ کړي هغه ته یې غصې وکړې چې په داسې پردي ملکیت باندې مه ورځه هغه لار بدله کړه میدان جنگ ته ورسېدل میدان جنگ کې صفوف جوړ شول په جبل الرمات باندې د عبدالله ابن جبیر په مشرۍ باندې 50 صحابه کېنولې شو ورته ویل چې تاسو بلندې نه راکوزېږئ ګورئ په دغه ځای کې به تاسو ناست یئ که مونږ غالب یو که مونږ مغلوب یو که مونږ شکست خورم نه به راځئ که مونږ غنیمت ټولوم نه به راځئ بس غنیمت کې بس تاسو برخه وي الله تعالی تقدیر به داسې و چې کله جنگ شروع کیږي د معاویه صاحب مور وه د ابو سفیان بیبي وه د عتبه لور وه د ولید خور وه هندۍ نامه وه دې بیا ایمان راوړی خو زړه کې به ورته سره راولی نه صحابیه ده دې سره 14 جنکۍ وي لاسونو کې تمبلونه نیولي وو په تمبل او شعرونو د عربۍ کې خپلو خاوندانو ته پیغورونه ورکوي نحن بنات الطارق نمشي على النمارق ان تقاتلوا نعانق وان تفارقوا نفارق مونږ د مالدار کورنۍ جنکۍ یو مونږ په قالینو باندې مزلونه کوو که چېرته تاسو نن د بدر د میدان د مړو انتقامونه واخیستل مونږ به هم په غېږ کې ونیسو او که نن مو شکست وخوړه مونږ به جدایي درنه اعلان کړو دا سندرې ویلې د لږ وخت جنگ نه بعد په هغوی کې شکست ګډ وتښتېدل صحابه کرام په غنیمتونو بوخت شوله هغه 50 کسانو کې 40 خپل قمندان ته وایي کافر تښتېدلي دي راځئ چې غنیمتونه راټول کو قمندان ورته وایي عبدالله ابن جبیر خلاف ورزي مه کوئ رسول الله مبارک ما ته ویلي که غالب که مغلوب یو مه راکوزېږئ مه کوزېږئ اطاعت د قمندان په جهاد کې فرض عین وي ګوري د دې خلاف ورزۍ کې دغسې ټکراونه او شکستونه راځي څنګه چې صحابو کې چا مخالفت د قمندان کړی او څومره شکست پکې راغی 40 راکوش ابو سفیان لرې تښتېدلی و خالد بن ولید ایمان نه و راوړی 200 آسونو مشر و ابو سفیان ته وایي دا یوه حمله پې کومه دې غونډۍ باندې خلک لږ ښکارېږي ښکته خوړ کې راتاو شه په جبل الرمات باندې جنگ شروع کا لږه مقابله هغې وکړه خو د لږې مقابلې نه بعد دا 10 واړه په دغه ځای کې شهیدان شو حاجیانو د عمرو والا ته پته ده انسان حیران شي چې په چاړه باندې 10 کسان په شهادت رسیږي نو جبل الرمات خو څه جګ غر نه دی که نه یو وړوکی ماشوم چې کاڼې ګزار کړي د جبل الرمات سر نه یړی دومره یې وړه غونډۍ ده لکه د دې جومات په دویم چت باندې لندې جنگ شو صحابه ولاړي دلته جنگ شروعي 200 آسونه راځي ستا ملګري په شهادت رسوي نو شور کېږي که نه خو د خدای تعالی په دې کې حکمت و چې دې وخت کې په صحابو څه حال راغلی دی چې 10 کسان په شهادت رسېږي او دومره لنډ مقام کې دوی نه خبرېږي د الله حکمت و په دې کې هغه په شهادت ورسول د شاه د خوا نه لښکر پرې راننوته د هغې اړخ نه پې ابو سفیان راغی د دې اړخ نه ورباندې خالد بن ولید لښکر راغی صحابه په منځ کې ګیر شو او داسې حل شروع شه ابلیس راغی یو آواز یې وکړه په فضا کې اخراکم لازم دی په تاسې شاړخ هله د شانه حمله وشوه دی ویږي دا آواز چرته د نبی علیه السلام دی یا زمونږ د مجاهدینو د یو کمانډر آواز دی حقیقت کې دا آواز ابلیس کړی دا اړخ یې پرېښوده په شا یې شروع وکړه چې شاته یې وکتل نو په خپلو صحابو کې خپل سر اخته شو حضرت حذیفه رضی الله عنه پلار یمان هغه خلکو رانیولې دی وهي دی چغې وهي ابي زما پلار دی خو تر څو چې خلک پوهېدل هغه یې په شهادت رسولی و رسول الله مبارک هغه ته د پلار دیت ورکه د بیت المال نه هغه قبول که او واپس یې په بیت المال کې د چندې په شکل باندې صرف که او تر مرګه تر اخره پورې په تاریخ اسلامي کې د حضرت حذیفه صفتونه به کېدل چې الله تعالی دته هغه مقام ورکه چې هغه دیت یې قبول نه که واپس یې بیت المال ته واچو پدې کې چې دا جنگ سخت شه کافرانو مقصود د محمد مصطفی په شهادت رسولو رانږدې شو چې رانږدې شو نو رسول الله مبارک سره
په دې وخت کې 11 کسان پاتې شوي. په فضا کې ابلیس یو آواز وکړه الا ان محمدا قد قتل، محمد مصطفی په شهادت ورسید. دا داسې د غم یو آواز و چې د مضبوطو قوي صحابو د خپو نه دم لاړ. عمر فاروق څومره قوي ایمان انسان دی، دی د میدان جنگ نه بهر ووته، دا تورې داسې لرې وغورځوله، لاس او خپو یې کار نه کولو. حضرت نضر ابن انس د انس صاحب تر دی، هغه ورته وایي یا عمر ولې ناستې؟ وی محمد عربي شهید شوی دی، نه مې لاس کار کوي نه مې خپې کار کوي. هغه ورته وایي چې محمد عربي شهید شوی دی، ما ته دنیا خوند نه راکوي، هغه میدان جنگ ته راننوځي په شهادت رسیږي. شکست ګډ شو د دې یو آواز سره چې لا ان محمدا قد قتل، محمد عربي شهید شوی دی. شکست ګډ شو، داسې شکست ګډ شه چې 11 کسان پاتې شو. یوه زنانه ولاړه، صدیق اکبر صاحب ولاړ، حضرت علی ولاړ، ابو دجانه یو صحابي دی هغه ولاړ، حضرت طلحه ولاړ، مصعب ابن عمیر ولاړ، او 15 د انصارو نوجوانانو دا ولاړ. دا 15 انصار چې راښکاره شه نو کافر د هر اړخ نه نږدې راغلل او رسول الله مبارک هدف و. 3000 کسانو ټولو اعلانونه وکړل چې محمد عربي دلته دی، دې اړخ ته راشه. ابو دجانه دا خپل سینه په د مبارک باندې واچوله او دته یې وویل چې کینه دلته کینه. 4 زخمونه د تورو د نیزو د غشو د ابو دجانه په شاګانو جوړ شوي وو چې دا ټول ګزارونه په محمد عربي شوي وو، خو دې لوی عاشق په خپله شا باندې هغې ورته سپر او ډال جوړ کړی و، دفاع یې کړی و. حضرت طلحه پې داسې لاسونه نیولي وو حتی شلت یداه، دا لاسونه فلج شو، دې کار نه کو، بیا پې دا سینه چتر کړ. حضرت صدیق صاحب خوا کې ولاړ دی دفاع کوي، مصعب ابن عمیر لږ 2 قدمه مخکې ولاړ دی، دلته نږدې څوک نه راپرېږدي چې د تورې ګزار ورته راونه رسېږي. دا مصعب بن عمیر هغه صحابي و چې دا ډېر مالدار او چې کله ایمان راوړو د مسجد نبوي دروازه کې ولاړو او د لمن کې پیوندونه او پیوند د کپړې نه و، د فروې نه جوړو د یو زړې څرمنې پیوند پکې لګېدلی و. نو رسول الله مبارک په مصله وژړل. صدیق اکبر صاحب راوړندې شه ما یبکیک یا رسول الله، څه شي وژړولې؟ وی زه د مصعب بن عمیر د پیوندي لمنې وژړولم چې پرون کافرو د 200 درهمو هغه قمیص به یې اچولو او چې نن زما غلامۍ ته راغی نو په لمن کې داسې پیوند دی چې کپړه نه د سرمنې پکې پیوند کړی نو د در رنګ د مبارک سره قریب و. نو دی ولاړ دی، یو ظالم راغی او په ده باندې ګزار کو. نو چې کله یې دی ووهه دی مبارک په شهادت ورسېده. نو دا هغوی اعلان خور که ځکه د رنګ د نبي علیه السلام غونې مشابه و. الا ان محمدا قد قتلتو، محمد عربي مې وژلی دی، هغه شهید شوی دی. بس دی اوازې سره کافرانو خوشحالي اعلان کړه، مسلمانانو باندې غم راغی چې دا په شهادت ورسېده. یوه زنانه پاتې وه نږدې ورسره 15 نوجوانانو. مبارک د ابو دجانه د سینې د لاندې سر راویسته او د 15 نوجوانانو ته وویل تاسو کې نن په ما باندې څوک قرباني ورکوئ؟ هغې کې دا مشر ورته وایي مونږ هر یو قرباني ورکوو، خو ته مونږ ته داسې ووایه چې مړه شو چېرته به ځو؟ محمد عربي ورته وایي که مړه شوئ ډایرکټ به جنت ته لاړ شئ. هغه 15 واړه دې خوا کې وجنګېدل، هغه هم په شهادت ورسېده. مصعب بن عمیر هم په شهادت ورسېده. 15 کسان پاتې شو. یوه زنانه وه، دا 4 چا لاس چتر کړی، چا سینه چتر کړی، څوک د شانه ولاړ دی چې غشي په ما ولګي خدای بچ شي. حضرت سعد هم دغه ځای کې دی او سعد صاحب چې کوم دی غشي ولي او مبارک په دې وخت کې حضرت ابو دجانه ته وایي ته لرې شه چې دا سعد غشي ولي چې څوک پې لګېږي چې زه هغه وګورم. حضرت سعد ورته وایي نحري دون نحرکا، زما سینه دې ستا د سینې نه مخکې قربان شي یا رسول الله، سر دې مه اوچتوه،
لا یصیبک سهم قوم، چې د کفارو غشې در ونه رسیږي. په دغه سخته صحنه کې دغه یوه زنانه مخکې ولاړه وه، په دې کافر باندې ګزار وکړه، کافر په دې ګزار وکړه. د دې زنانه دا مټ ولګېد، هډوکی مات شو، پوټه کې پاتې شو، دا لاس یې د دې خپې د لندې که رایخ که، دا لاس یې ګزار که، په دې چپ لاس باندې بیا جنګ شروع که. بی بی عائشه صدیقه رضی الله عنها، بی بی ام سلمه رضی الله عنها، بعضې نورې بیبیانې هغوی لګیا دي مشکونه د اوبو راډکوي. صحابي مبارک وایي لمشمرتانې، ما چې دې دوو ته کتل دواړو پیسې بډوالې وي، مشکونه یې د اوبو ډکول. ویفرغانه فی افواه القوم، او د زخمیانو په خولو کې اوبه اچولې. څوک زخمیان دي، مبارک په دې صحنه کې د زخمیانو غم دی ورسره. دا یو قومنده یې ورکړه، دومره څوک پیدا شي چې دا زما زخمیان صحابه پراته دي، د کفارو اسونه پې خپېږدي، دا یو کندې ته یو کمر نه ښکته کوي، دا چپ کوي د میدان نه، دا زخمیان وباسئ. هغې دپاره یوه کنده وه، هغه یې دې کندې ته راښکل. په دې سخته صحنه کې د یو ظالم کاڼی راغی او د رسول الله مبارک تندی پې ولګېد، تندی زخمی شو، اووه ځایه یا شپږ ځایه مخ مبارک زخمی و. یو ګزار د تورې ولګېد، جنګي خول مات شو، د زنځیر کړۍ یې په رخسار دننه شو. داسې چې دا وینه پې راغله، دا خپلې ږیرې ته یې چې لاس که، وینه باندې ږیره دا لمده وه، د ګریوان ته وینه وڅڅېده، بې داسې دا وینه راواخېسته او داسې وکتل. دغه وکیله یې د قوم ته کړې، کیف یفلح قوم خضبوا وجه نبیهم، هغه قوم به څنګه کامیاب شي، څنګه به فلاح بیا موځي چې د خپل محسن مشفق پیغمبر مخې په وینو رنګ رنګ که. مبارک کوئی ما لږ اوچت کوي، ما نه لرې شئ چې زه پاڅېږم صحابه خبر شي، زه ژوندی یمه چې راشي وجنګېږي. مبارک چې څنګه راپاسې د کافرانو ورپسې دي، دغه کنده هغې کې زخمیان پراته دي، د انصارو د یو نوجوان صحابي زنکدن دی، د رحمت للعالمین د محبت نه قربان. صحابو ته وایي ما نه لر شئ، زه دې کندې ته کوزېږم، کندې ته کوز شه. او هغه نوجوان سر یې راوچت که، په دې خپل پتون باندې یې کېښوده، هغه ته تسلي ورکوي مه خفه کېږه، دا دنیا فاني ده، یو بهترینې دنیا ته روانې، جنت ته به لاړ شي. هغه غریب خبرې نشي کولی، هغه دا سر خوځئ چې زما په وینو باندې جامې مه رنګینوئ یا رسول الله، ما پرېږدئ چې په خاورو مې ساه وخیږي. رحمت عالم سر راوچتئ، خپل پتون باندې ږدي او د محمد مصطفی په غېږ کې سلګۍ وهي، په شهادت رسیږي. رحمت للعالمین چې راپاسې د دې کندې نه پاسېدی نه شي. په دې کې حضرت طلحه صاحب ورته دا خپله اوږه ورکړه، په هغه زخمي اوږه چې دوه اویا زخمونه و، مبارک قدم کېښود او پاس پورته شه، آواز یې وکړه چې څوک دنیا کې جنتي ته ګوري هغه د حضرت طلحه تندي ته وګوري. او د هغې نه بعد حضرت کعب ابن مالک فرمایي وی چې ما وکتل نو د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک ما ولیده، بیا مې وی دا به هغه نه وي، ځکه چې مخ مبارک په وینو دومره آلوده و رنګ چې ما ونه پېژنده، چې ښی دې سترګو ته متوجه شوما، ما د سترګو نه وپېژنده. چغه یې کړه ای د محمد عربي صحابو رامنډې کوي، محمد عربي ژوندی دی، حیات دی، راشئ وجنګېږئ. بس صحابه رامنډې کړې، جنګ شروع شه، واپس صحابه فتح وکړه، کافران وتښتېدل، مړي م ترې نه پاتې شول. عرض مې دا کو، وخت مختصر دی، خبره خلاصه کوم. رسول الله مبارک صحابه هغه به دفن کول، یا جنازه وشوه یا ونه شوه، اختلاف د روایاتو دی. بیا آخري کې دوه صحابه پاتې شول، حضرت حمزه او حضرت مصعب ابن عمیر. مبارک په زخمیانو شهیدانو ګرځېږي. د حمزه صاحب دا سینه هندیش لولې وه، دا زړه یې ترې ایستې و، په غاښونو یې چیچلي و، غوږ او پوز یې ترې پرې کړي و، ځان ته یې هار جوړ کړی و. مبارک چې وکتل زړه یې درد وکړه، وی حمزه که په کافرانو غالب شوم تا
تا سره ډېر لوی ظلم کړی دی، ستا په بدل کې به 80 کافران دغسې کم لکه تی چې کړی، خو بیا یې ونه کړل. کافرانو د مړو بېعزتي بیا نه ده کړې، بس دغه وخت د جذباتو او غصې نه د الفاظ دې وتي وو. مبارک ناستو بیبي صفیه را روانه وه، دا د حمزه صاحب خور وه، د نبي علیه السلام ترور وه. بلال صاحب ته وی ورشه زما ترور د جنگ میدان ته مه راپرېږده، ورته وایه محمد عربي وایي مه راځه جنگ میدان ته. هغه ورځي ورته وایي رسول الله مبارک وایي جنگ میدان ته مه راځه. وی ما ته پته ده چې ولې نبی علیه السلام داسې خبره کوي. محمد عربي ژوندی دی، حیات دی؟ وی یو. وی زما د ورور شهادت معمولي خبره ده. راغی د خپل ورور شلېدلې سینې ته ودرېده او د الله تعالی حمد و ثنا یې ادا کړه. کله چې نبی علیه السلام مدینې منورې ته راغی نو دغه وخت پورې دی مبارکو جړلي نه و، په تبسم سره به یې قمنده ورکول او د الی عباد الله اوازونه به یې کول. او د مدینې په دې کوڅو کې را روانو شهیدان یې هلته دفن کړل، او په هر کور کې شهید او زخمی و. چې کله خپل کور ته راغی حضرت حمزه په شهادت رسېدلی و او خپل خپلوان یې مکه کې پاتې و، او د نبي علیه السلام د کورنۍ د ژړا زنانه په دې کور کې نه وي. نو ګیله ورته ودرېده، منبر ته راغی، ای زما صحابه تاسو کې د چا به زوی شهید وي، د چا به ورور، د چا به پلار، خو تاسو د مدینې خلک خپلوان لرئ، ستاسو په کور کې د مړي د ژړا خلک شته دی، او زما تره حضرت حمزه شهید شوی دی، او زما په کور کې د ژړا څوک نشته دی. صحابه منډې کړې کورونو ته لاړ، بیبیانو ته یې وویل ځئ په منډه لاړې شئ، خو د رسول الله مبارک په تره ژړا وکئ. ګوري چې د کور نه د ژړا ځوږ را پورته شه. بلال صاحب ته وایي ورشه بیبیانو ته ووایه تاسو ته د الله تعالی اجر درکړي، ما سره مو غمرازي وکړه، خو بیا دپاره په مړو باندې د ویر ژړا مه کوئ. دا زما په دین کې منع شوې، دا د نیاحت نه ده، مسله د دین او شریعت یې ورته بیان که. زما معززو زمونږ استاذ مشفق رحیم پیغمبر ډېر وفادار دی، ډېره لویه وفا یې مونږ سره کړې ده. مونږ او تاسې به د هغه سره وفا څه کوو؟ د دین خدمت به یې کوو، د دین دفاع به یې کوو، په دین عمل به کوو، د دیندارو خلکو مینه به کوو. او یوه مطالبه رانه لري چې الا المودة فی القربا، د اهل بیتو د ساداتو به قدر او محبت په سینه کې ساتو. وما علی الا البلاغ، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.